ښکارا پته یې لګي د ګودر په جنکو کې ښکارا پته یې لګي د ګودر په جنکو کې د لرې نه پړقېږي ریښمین شال د شین خال دی. السلام علیکم ډیرو ګرانو قدرمندو کتونکو، ستاسو ورور ستاسو کشر نیازي علی شاه عثمان خیل یم د وایس اپ ډیسیبل د پیج نه زه بیا هم ستاسو په خدمت کې حاضر شوی هم کتونکو. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده زما د فارمیټ چې زموږ خو د دې پیج نه خپل هغه خصوصي رونو هغه ټیلنټ موږ تاسو ته ښایو، خو دې سره سره به موږ دا کوشش هم کوو چې موږ تاسو بورینګ لور نه کړو، او مطلب زموږ د علاقې چې څومره هم مطلب داسې ادبي پروګرامونه یا مطلب زموږ کلچر زموږ ثقافت هغې سره ریلیټډ هم موږ داسې تکړه تکړه ملګري د هغوی داسې شارټ کلیپ هم تاسو سره شریک کو، مطلب تاسو چې کوم دی هغې نه هم انټرټین کو. نو نن هم را سره مطلب کوشش مو کړی دی، جنون مانخیل را سره ولاړ دی، زمونږ مطلب ډېر خوږ ملګری دی، او تاسو ته دغه وایم چې زمونږ ویډیو څوک هم ګوري که نه، نو زمونږ ویډیو چې کوم دی هغه لایک کوئ، او زمونږ پیج چې کوم دی هغه هم در سره لایک کوئ، زمونږ ویډیو چې کوم دی هغه شیر کوئ. او تاسو ته به یو دا ریکویسټ هم کوم چې څومره هم زموږ نوی ټیلنټ دی نو مهرباني وکړئ هغه سپورټ کوئ، ځکه جنون به تاسو وختي وکتل موږ د میک او د سټینډ چې کله موږ کولا وهو کم قسمه خبرې موږ واورئ د خلکو که نه، نو چې بار نه څوک راځي کمزوری کس هم وي، مطلب یو کمزوری کار هم کوي، او موږ ښه مطلب سپورټ کوو، خو خپل خلک موږ نه سپورټ کوو، موږ ورپسې الټه چې کوم دی خاندو خبرې ورپسې کوو. نو پکار ده چې دې څیزونو نه موږ لږ شانته کې پرهیز وکړو، خپل ټیلنټ او څوک چې هم څه کول غواړي یو پوزیټیو کار کول غواړي، نو پکار ده چې موږ د هغوی مرسته وکړو، ملګرتیا یې وکړو. نو څنګه جنون به یې مازدیګری هم دی، پسرلی هم دی، او کلی هم دی، او ډېر مسافر داسې ملګري به هم وي چې هغه به ګوري دا لوکیشن، نو څه به ورته شاملوئ؟ صحیح ده نیازي علی شاه، څه شعرونه به ووایم، امید لرم کتونکي به ترې خوند واخلي، خو داسې کار به کوئ ما پته نیسي ښه، ځکه چې زه مایک نشم ونیوی، زه به د ډایرۍ نه صحیح ده بیا هم شه نو مایک ته ونیسئ، زه به دغه یو څو شعر ورته ووایم چې ما په هر پل هره ګړۍ په هر قدم جړلي، ما په هر پل هره ګړۍ په هر قدم جړلي، ستا په بېلتون مې تا پسې قسم دې سم جړلي، او تاسو مخل سپینه رڼا کې په خندا ژوند کړی، تاسو مخل سپینه رڼا کې په خندا ژوند کړی، موږ د کنډر کنډر جونګړې په تور تم جړلي. غزل ورته وایم، غزل څه مطلب چې دا غټې غټې سترګې واخ کمال د شین خالۍ، دا غټې غټې سترګې واخ کمال د شین خالۍ، قسم دی عجیبه جوړ دی جمال د شین خالۍ. مننه. او د دغې پورې غره په تیره سوکه به وراوړم، د دغې پورې غره په تیره سوکه به وراوړم، نن بیا مې اراده د کوم وصال د شین خالۍ. مننه. او ښکاره پته یې لګي د ګودر په جنکو کې ښکاره پته یې لګي د ګودر په جنکو کې د لرې نه پړقېږي ریښمین شال د شین خالۍ. مننه. ښکاره پته یې لګي د ګودر په جنکو کې د لرې نه پړقېږي ریښمین شال د شین خالۍ. او زما غوندې شاعر سره چې جوړه یاري شوه، زما غوندې شاعر سره چې جوړه یاري شوه، رڼا به څنګه نه کوي شین خال د شین خالۍ. مننه. او چې ته نه یې جنونه نو نور څوک به پې زنګېږي، چې ته نه یې جنونه نو نور څوک به نه یې جنونه نو نور څوک به پې زنګېږي، د تورو اوږدو زلفو په ټال د شین خالۍ. ډېره زیاته مننه، ډېره شکریه. کتونکو هیله لرم چې خوندونه او مزې به مو ترېنه اخیستې وي. اجازت درنه غواړم، خو د هغې نه مخکې درته دا یو خبره کومه چې کومه دغه سلسله مونږ شروع کړې ده، نو خپله رای را سره په کمنټس باندې ضرور شیر کړئ چې لکه مطلب څنګه تاسو ته څنګه ولګېده. ډېره مننه، شکریه، والسلام.